बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम कतन को जैम हनी फरहमान प्रोग्राम व्यू पॉइंट तरह तासु खिदमत के हाजिर में औ हज़ब रिवायत जमा सरप प्रोग्राम के दमंग सीनियर हमकार मोहतरम मुबारकली से मौजूद दोवर से हज़ब रिवायत या हज़ब साबिक हज़ब रिवायत हज़ब रिवायत हां हज़ब रिवायत तो साबिक हो तो हम रहे हो साबिक पता सी चीज अगर यो पेरा छवि रिवायत दा दे और रिवायत दा जदा मुतवातिर रवान दा हस्ता सो दा कराची वाल उर्दू जी कम उर्दू दा नहीं अगर कलना कर रिवायत दा मुतवातिर रवान मैंने ना जी खाम वर से मुंग बनन छ कम मौजूआत बांधी खबर को पा कि यो मौजू انتہائی حساس تے حساس پدی دی چی اگر منگ دا قبائلی ضلع سره تعلق لري او دا سی موضوع دا چی زمونگا دا خوش فهمی وا او غلط فهمی وا چی دا انزمام نه پس با معاملات ډیر بدل شي او د انزمام نه پس با ډیر داسی خبری مخترا شي چی دا غی پوجا باندې دا غی سیمی خلق د مسلسل چی کم دردناک کیفیت ازیت دی دا غی نه راوځي خو زمونگا خبره د بدقسمتۍ نه صحیح ثابت نه شوه او خبره مونږ کو په کورم کې چې په کم طریقې سره د 1315 ورځو نه کم الته کې خونریزی روانه ده د لسونو سیوا کسان الته کې وجر شوی دي مستقیل الته کې فایرینګ روان دي مستقیل الته ډز دي او دوه فریقین چې کم دي هغه په یو بل باندې خطرناک وسله دغه استعمالي حکومت زی او راضی جرګی کوي مرکی کوي زهران دایما چې د حکومت چې کم کار دي لکه پچرګو مرکو حکومت نه چلےږي حکومت ته پکار دي چې دا خبره خپل ریټ به اسټابلیش کړي خبره ختمه درته بالکل دا هیڅ کومه طریقه ده دا دغه کار دي دا زما استاد کار نه چې موږ ته مشورې ورکوم موږ ته دا ویل شي چې تاسو حل وای زموږ کار حل وای نه زموږ کار تاسو ته ایشوز په ګوته کول دي حل تلاش کول او حل امپلیمنٹ کول هغه تاسو کار دي یو په دغه موضوع ته موږ غواړم چې پانی باندې موږ سره چې مقامي خلک دغه خبره وکړي بل محترم عمران خان صاحب ساسو فیورل پرائم منسٹر صاحب چکم دے اگر نن سوال ډیر غیر معمولی بیانات ورکئی کړه وای چې د خلکو سره زمانه بغیر بل آپشن نشته د خلک سوګ دی تاسو په دې باندې زمانه زیات پوه یی ډیر غټو غټو خلکو وی چې زمانه بغیر نه چي دی نو نو ګوره په پراتی دی سوګ ته پوښتنه کوي ایگزیکټلی ډیر چې ته باغ بابر ته لاړ شته په کابل کې او ته لمه کوزن بابر او ظهیر الدین بابر صاحب ځلاړ ما باغ مزار کې هیڅ سوګ نه ول ظهیر الدین بابر الدین بابر د مغلیه د سلطنت مغلیه په کوم حال کې پروت دی بهر حال دا غیر معمول بیانات او خو دا غیر معمول بیان نن چې کومه بیان ورکړ هم بیان دی چې کرسی کده څنګه لاړ شي نو غبره ویل نه دی پکار دا بیان چې کوم نه دا عموما معنی خیز دی عموما دا قسمه بیانات خلک هل ورکی چې کړه پتلوي آیا واقعی پتلو دی کنه دا هم خلکو نه رائے خلو په دې باندې او بجټ کې چې کوم دی اپوزیشن چې کوم کردار ادا کو د ډیر فرما بردر مظاهره وکړه آیا دا څه کردار مو دا بالکل دا سوال دی دا اهم سوال تاسو کو چې څه کنه په دې خبره کو او په کراچۍ کې چې کوم بلوچ ملټنټس دی بلوچ ملټنټس زه ته نه سم ویلې زه به دا ویم چې ملټنټ ځکه بلوچ نوم ډیر معتبر ډیر معتبر او ډیر محترم نوم دی ډیر قوم دی ډیر زورور او ډیر ښه پاکستان باندې من قوم دی نو خو یو بیلې ګوند چې کوم ځان ته مجید ګروپ وي هغه حمله ذمہ دار قبول کړی دا په دې موضوع ته خبر کو د کورمې په دې معاملہ باندې تاسو په خپل کورمې ته تللی او په هغه حالاتو کې تللی چرته شي ډیر زیات حالات خراب ول او د خیبر ټي وي د کورم ایجنسی په شمول تمام قبایلی ضلعو لپاره ډېر خدمات دي تاسو په خپل حالت تاسو تللی ویل تمه بل مرګری احسان تللی او اولته کې باقاعده د خیبر ټي وي نمائندګي مو په داسې شکل کړی و چې په دغه امن کې تاسو خپل کردار ادا کول تکي الته کې د مدور هاسي د فرقو په نوم باندې د مسلکونو په نوم باندې او فضا جوړه ده دغه فضا نه خلک هغه ایکسپلویټ کیږي هغه معاملہ اوس په یو ځمکه ده یو زید پاغي باندې مسله روانه ده بعضی خلک وته دیتا فرقوارانه دغه فسادات وي بعضی جی یو خبره ده چې دا نه فرقوارانه جګړه ده هغه فساد نه ده نه مذهبي ده مسلکی اختلاف نه نه ده دهشتګردي سو واقع ده صرف او صرف یو انتظامی شخړه ده بالشخیل له مرغی چینه دغه ایریاز دي سدې سره خواته دغلته د ځمکه په شخړه باندې جګړه روانه ده او که تاسو کتلی تاریخ هم کتلی دی د قبایلی د پخوانی قبایلی سیمه بلکې اوس هم قبایلی سیمه ده چې د سې واقعیت پکې کیږي خطر سره پورې موږ ویلې شو چې قبایلی سیمه ترکیه سره د فایرینګ روانه ده د ځکه کیږي د غرنګ خلک مورچه بند کیږي ایون د په سیټلډ ایریا کې زمونږ د دیرو په دیر کې پاکستان کې په دغه ایریاز کې کړي خیال نه لکه ټوپک یو بل رواخلي خلکو پسې ځکه چې ګورننس نه حکومت چې کوم ده یو خو زمونږ پښتانه
مونږ د دغه خبره وي د توپ او د تفنګ نه نه یریږي، خو د قانون د معاملات دي کنه، د کړکیچونو نه، د بندوبستۍ د کاغذونو نه، او دا لیکل دومره پیچیدګي ده په هغې کې. لکه لینډ ریفارمز نشته، زمونږ کمپیوټرایز سیستم نه دی، نظام لکه یار د ځمکې شخړې راځي. لکه زه پوه شوم ستاسو په خبره، لکه د خلکو چې قانون په خپل لاس کې اخلي، د دې وجوهات دا دي چې د خلکو په عدالتي نظام باندې باور نشته، او خلکو ته د انصاف د حصول د بدقسمتۍ خبره ده. د اوس لکه بحث کړه، لکه تاسو بالکل تاسو برا غونډوئ که فرض کړه، لکه لګونته کې خبره زمانه خوا دی خوا کېږي. زمونږ د بدقسمتۍ نه زمونږ نظام و زمونږ مزاج دی قبایلي، او زمونږ تربیت زمونږ تعلیم هغه د هغه خطوطو باندې نه دی استوار، په کمه خطوطو چې زمونږ قوانین دي. انګریزان موږ د پاره قوانین پرې خې د انډیا 1935 زموږ مزاج او زموږ قوانین یو بل سره ډېر متصادم دي، ډېر متصادم دي. حنیف صاحب، موږ لکه خبره کوو د ریاست انګلیس قانون، خبره موږ د ریاست مدینه کوو، خبره موږ د شورا کوو، جون زموږ د جرګو مرکو، او زموږ د دود دستور د پښتو پر رواج او جرګې باندې تیریږي. قانون چې کوم دی، کوم رایج الوقت قانون دی، د ځمکې چې ځمکنه کوم قانون دی، هغه د انګریز دی. که زمونږ د 1973 کانسټیټیوشن دی، د هغې نه مخکې که د 56 د 63 که د 56، په هغې ټولو کې لکه د انډیا 1935 د هغې ماخذ دی کومه قانون، لکه مطلب په هغه قوانینو باندې زمونږ د خلکو مازغه نه دي خلاص. مونږ په دې ایکټ او دا شق او دا په دې په دې سیزونو باندې پریکټیکل نه دی، پریکټیکل نه دی. یا خو دا ده چې زمونږ چې کومه ریاستي واکمنی هغه د دومره وکړي چې کوم عام عوام دی، د هغې دپاره د ګورننس طریقه کار وزده کړي. هر یو کس که هغه سیول سروینټس دي او که هغه پولیټیکل لیډرشپ دی، لکه پولیټیکل لیډرشپ نه شروع کیږي، بیا سیول سروینټس دي، هغې قانون چې کومه دی نه هغه بیا امپلیمنټ کوي. ٹھیک سوجی، دا خبره خو تاسو کلیئر کړه چې بھائی چونکې د په قانون کې دومره سقم دی، په عدالتي نظام کې دومره کمزوریانې دي چې خلک هنه کې دا مونږ جسټیفای کوو نه، خو یو حقیقت مونږ په ډاګه کوو چې خلک قانون په خپل لاس کې واخلي، اعتبار نشته، باور نشته په نظام باندې. خو د دې هر سبا وجود د موجوده تصادم چې کوم روان دی، کوم قتل و غارتګري، کوم خون ریدي چې روانه ده، اول ځل کې خلک محصور شوي دي، خلک په تکلیف کې دي. یو خو په کوم طریقې سره د بدقسمتۍ نه نیشنل میډیا ته کوم طریقې سره کوریج په کار اوسې با د ایو ټي خبر نه، د خبر نیوز نه، د ایو ټي چینلز، د مختلفو چې کوم پلیټفارم دي، د دې نه علاوه هیڅوک په دې باندې خبر نه کوي. یو خبره، حکومتي ذمہداري تاسو نه ګڼئ چې بالکل مکمل فیل ده. جی او سی سیول ته ځي، کمشنر سیول ته وختي ما کمشنر صاحب ته ټلیفون وکړو، کمشنر صاحب فون ریسیو کو، هلته کې مبارک صاحب لیټرلی د ډزي اوازونو انتهایی شدید ترین فایرنګ روانو، ما فون بند کو. تاسو داسې کار وکړئ، بیګا چې کومه ویډیو موږ ته موصول شو، موږ وښودله په ټي وي باندې، تاسو یقین وکړئ، زما یقین ته راتلو یمن دی، لبنان دی، شم دی، دا سره باندې دا عراق غ ډیزرټ سٹارم، غ ډیزرټ سٹارم، غ د بغداد غ ډزې چې کومه بالکل اغه رنګ ټریسر بولټس دی، جب ډزې دی، ما وی داله څنګه چلې بیا به کنفرمیشن وکړي. لکه ما دا واقعي صده ده، دا واقعي چې کوم دی نو کورمو ایجنسی ده، بیا راته وی چې او جی دا بالکل همدغه شی دی. نو لکه دیٹ از انتھنکیبل. او دغه غټه خبره وی، حادثه سے بڑا سانحائی ہوا، حادثه سے بڑا سانحائی ہوا، سانحا دیکھ کر لوگ ٹھہرے نہیں، پدی باندې خلا کا سوک پہ وگ نہ گری. یہ لکه خود نیک بختو لکه اس نشتا دی ڈزو تو گورا دی حالات تو گورا لس کسا په حق رسی دلی دی. او س ډیر دی ورس پراتی دی، هغه مطلب زمونږ یو ملک سره خبر او شو مقامین، او هغه خبر کی چې بی مړی پرته دی، پراتی دی، خو سوک ور نږدې نشته ورتله. دا دا لکه تاسو اندازه لرئ هر څومره خراب دی، بس پدې کې او خیر خیریت دی. تاسو دا وګورئ چې لکه دا جنگ چې کله نشورو شي په قبایلی سیمه کې د مشرف د وخت نه، دا غي ورسته بیا لکه الته حالات دې نهج ته ورسېدل چې الته کما په تیر او د سلويختو کالو نه کما تنظیمونه ساتل شي او د مختلفو مقصدونو لپاره هغه بالکل را پډاګه شو، د هغوی د جهاد غټ لیبل لری شو، د دهشتګردۍ لیبل په اولګولې شو، بیا د پلان لاندې الته لکه دا ریفارمز معاملې شروع شو، او یو بوند د سره ساجي تورسي موجود دی، نه سي موجود دی، هغه څنګه الته موجود هم دی، وغړي منډ ترلې واله تورسي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تورسي ډیره مننه، تاسو خپل مصروف وي، موږ ته اندازه ده، او ډیر زیات په دغه حالاتو کې تاسو خپل کردار روان دي. خو غواړو چې زمونږ اولس چې کم دی هغه پوه شي، لکه په حالاتو باندې دا غوړي اکثر خلاص شي. دا راته وایي چې اوس دا معامله کم طرف ته روانه ده، دغه ډزبندي شوي ده کنه، ده شوي انتظامیه خپل کردار ادا کوي کنه، جرګه څه کوي، لږ موږ ته صورتحال په ډاګه کوي پلیز. بس تاسو ډېره ډېره مهرباني، خوشاله وو چې ودی تقریبا د درې مورز د جنگ شروع شوی دی.
او دا مسله کومه ده تقریبا 2007 نه شروع ده اه بالکل 2007 نو بیا په دې کې بل جنگ څه شروع شو په جنگ کې بیا په قاعده زلوړه نه ډول فور کین سره ملاو شو لم او په قسمت سره کې کامیاب نه شولو او په دې کې مطلب ډی پی او ما سره او ډی سی ام ور سره دا نه لاو او جی او سی ام ور سره دلې ره او حکومت 73 بریګیډ بریګیډیر ده او ډی ای جی کوهارت ډی جی کمشنر دا ټول دلته موجود دي دې حوالے سره نن مو بیا یو ټرای وکړه حکومت دا کامیاب نشولو ان شاء الله امید لرو چې سبا پرې به سیز فایر وشي اصل مسله تر سیب صدا د زمکی مسله دا کنه سم مذهبي مسله دا خلک دې ته مختلف نمونه ورکړي مې اصل مسله دا چې دا لینڈ ډیسپیوټ ده جی او په دې کې مطلب ته توري غونډه خیل او مطلب دا چې کوم غربینی ٹرائب دے دا یو سائیڈ باندھی دی او پڑا چمکنی بل سائیڈ باندھی دے دا یہ شیعہ سنی خبر نہ ہے دا مدے دو ٹرائب خبر ہے او دے کے مطلب دے تے کم بلش خیر ٹرائب دے دی مطلب دے تے مکہ مدے 2007 اور 8 کی تکل دے علاقے تے مدے طالبان رہو اخ کے مطلب دے دی کہ بیت اللہ کے ملا مطلب دے دی کہ باقاعدہ مطلب تقسیم کرے رہے بیا با اگے کی چیز مکی دی خان تو سے دا قبائلی علاقو کو کاغذوں دا ہر چا سر موجود دی دل تے خو یو اس معلوم دے نو دا کاغذوں دا ناری نس معلوم دے چے دا زمکہ دا صاحب ملکیت دے نو پدی کی بری کرائسس کی مطلب دے کوئی کم تقسیم کرے رہے اگنا بعد مطلب سے خط شوی دے خلق کو خط کڑی رہے خو تو مطلب دے شاملات بند مطلب قبضہ شوی رہے مغا والے سره انتظامیہ سره بار بار خبرې وشولې مطلب دوړو سایډ نه د کورمې څومره مشران دي هغه ورته مطلب ریکوست وکړل چې له تمری اګریمنت کوم مشرانو کړه اگر وګړه څه په دې باندې خبره وشي خو دې کې مطلب مین چې داو ته دې علاقې کې مطلب حکومت هم دومره خاص ته وجو نه ور کولا دې وجنه د خلک تنگ شلو او دې باندې مطلب درې هغه خپل علاقې ته وته او غن جنگ شروع شو خطر سه مو سره جیو سی موجود دي تاسو موجود دي مقامی مشرانو دي جرګم د ایم ان ایز دي پارلیمنٹریانز دي ڈی پی او دي لکه تمام سمره چې سټیک هولډر کې دي شي سمره چې باسرہ یا مشران کې دي شي هغه تمام موجود دي دی باوجود کړه ځمندینه کې نو وجه صدا مین وجہ خدا نے مرچ نہ بعد مطلب حالاتی سسٹم دی حالاتی سسٹم پر اغلی ری تو مختلف جیو پولیٹیکل ایجنٹ ہو اگر سفا سترا خبر ہے اگ وقت کے مطلب ٹول کار وہ مانگا کولو وہ سی ڈی پی او مطلب اخبار جائے کہ مطلب دی سی اخبار نہ رسوی اور اگر علاقے کی تو کم فورسز پر اتری اگوی مطلب اخبار نہ رسوی اور مطلب ہے دن مر کیا مطلب ہے خل کو دلتا کی وائلیشن کولو اگا باندھی مطلب ہے ڈیری مطلب جرگی شیوی تشیوی دی گنا نو خلکو مطلب دی باندې ٹرسٹ ختم شوه دی نو انتظامیہ باندې او پولیس باندې دی واجنه مطلب لري ته دا خبره ستن را خطر سیب سمره سمره خلکو د وجن اطلاعات دی سمره خلک زخمیان دی پدې مطلب مو ته وای نو خلکو مطلب لري چې یو سایت هم ډیر زیات خلک دی کورونا دی او بل سایت هم مطلب لري ډیر زیات خلک آباد دی دی واجنه مطلب لري ته تقریبا کورونا خلیم شی ویو سائیڈ نا بل سائیڈ نا ډیر مته بچی وتلیم ده نو کم از کم په ولې په سونو خلق مله په دی علاقو کې کاغذی آباد خا دا سګړې چی دا کرفیو کول دی ولې شي نو تاسو ګړې چی دا فیر هاند دا معاملې کوټه وځري دي شي نو موږ ان شاء الله ورکو کوشش د دوه سائیډ نا څه طریقې سره وی او مو مده سیس فایر وو او سیس فایر نه بعد مده جرګه وشي او جرګي کې خبري روان شي مطلب امن تیګه کې د ولې شي کنه نو مو دې کوشش نه کی ان شاء الله امید لرو ته سبب وو کې کامیاب شو اخر پښتنه تاسو نه جی حکومت یا صوبایي حکومت چې چونګه دا خو د پښتون خاصي مدن صوبایي حکومت په کوم طریقې سره دا معاملو ګوري او د کوم طریقې سره دلچسپي اخلي تاسو به سیاست د غزه او سیدون کې مطمئنی دا غینه نو هغه نه خو نه یو مطمئن ځکه نه یو مطمئن چې یې هغه نه مطمئن اوس بده حالات ته خبره رسیدانه او د سیمه مطلب د اول مملن نه په کور مې کې تقریبا د څلورم ځل لري د سی وشولو سو لینڈ ډیسپیوټ سو کوم باندې مده دلته کې ډی سی ای د ما سره کلیکټر پاور را سره شته دي ما سره ریم کې افیسر پاور نشته دې باندې موږ برم ریکوست کړی دی سی ایس او مطلب حکومت ته چې تاسو یو داسې کمیشن مطلب مقرر کړی دلته افسر راوسته وي دلته کې د لینډ ډیسپیوټ ختم شي کوم واحد د سی علاقار ته دلته کې کاغذ دی مول ستوري دلته مسالې حل کېدل شي اخیری یو کوشن توري سه پلاینې موږ سره تاسو موجوده
جی یا توري سه دا چې کوم لس کس په دې کې په حق رسیدلې دی او ډېر زیاته ډزی دی او دا کوم ویډیو چې مونږ تراغلی دی هغه چې مونږ وکټنه مونږ تخویږي چې ګنې چې په میدان جنگ دی چرته د عراق یا د بغداد منظر وړاندې کو دغلته وس هم د دهشتګردو سپټ تنظیمونه کوم چې تر اوسه پورې صحیح ختم شوی نه دی نو سداسې اندېښنې خو نشته چې د دې حالاتو نه هغه تنظیمونه فائدہ چھوتا کہ اخپل سا کاروائیں پا کی سوگی سا دس اس اندیخنی خونہ لرے جی توری سے توری سے غلی ہوں سر جو خواہ جی او سی سے موجود دے ڈی پی او سے موجود دے اگو یہ خبر ہوا کرنا مبارا سے انتہائی تشویشنا خبر دا اگا دادا چی مخ کی یو پولیٹیکل ایجنڈ بو یو ایجنڈ بو هغه به فیصله وکړه هغه سره اختیار و اوس څوک اختیارات تقسیم شوي دي لہذا څوک اونرشپ نه اخلي ما خو دغه دې خبره نه اخلم ټیک شو نو بیا خو دا مکمل دومره مشقت دومره اکسرسایز دا زم کې د لو یو شی او بل شی دا کدار څه په بل بیا خو مولانا فضل رحمان صاحب چې ما دا خبره تاسو اگزیکټلی ما لا دا وی چې مولانا فضل رحمان صاحب به وی چې لګه دومره ستادی مکه وي پدې کې اصل کې پدې کې دې دغه کې دې ګنا کې مونږ هم شریک یو څنګه چې هغه یو شمیر سي نو خو دا نیتو چې ځا خلک بچ دي دا وی چې ګینې د غلطه با سیشن کورٹ په جوړ شي او بیا به پکې لکه د هغه خلکو رسایي وکیل او د یو نیک نیتي و زمونږ نیک نیتي و چې های کورٹ ته به تاسو خبره کوي خو ډېر شان د ماخلو مو ته د وزري پر د مين اشاره وکړي شو جی شان د ماخلو د مين واده پس راځو کتونکو پروگرام کی بیرته هر کله نو بار سم خبر دا کولا چې دا انضمام د پاره کمی قربانیان ورکړی شوې دي انضمام د پاره کم تحریک وشول شو او کوم سمرا پر پاکستان کی یو تحریک یو جد جهاد یو ډیر ذات منډی تللی موږ په خپل کردار ادا کو خلکو سره مو خبره خلیو والے چې به موږ پدې کی او خلکو موږ ته ولټه دا وي چې تاسو پدې کی فرق جوړ شوی تاسو دا کار نه دی بار هر یو سلسله و شو نو د دې موجوده صورتيان نه خو دا لګي چې شاید موږ غلط وو نه مونږ خو لکه داسې ده چې غلط نه و خو لکه زمونږ دا ده چې توقعات لکه چې کوم دي د دې چې مونږ به هم لکه د انګریزانو قانون چې کوم پر نور پاکستان کراچي لاهور اسلام آباد کې دی خو هغه پېښور کې چې کوم قانون دی په کار ده چې هغه په قبایلي سیمه کې همي نو کو او بل دا د دون لوی عملیات چې وشول په باجوړ نه واخلات بیا د خیبر ایجنسی مومند ایجنسی وزیرستان بیا په وزیرستان کې جنوبی او شمالي وزیرستان کې اخیری ضرب اعظم چې کومل دا ټول وشول او د دې په نتیجه کې مونږ ته ویل شو چې دا مونږ د دې نوغه بالکل مونږ ختم وسته دي او دا مونږ لکه امنومان پزې شو امنومان بالکل پزې دي او په دې چې کومه د کوم سمره د دې میجر پوینټس چې کوم پاره کې اهم خبره دا و ډی ویپنایزیشن چې اسلحه به صرف او صرف د اف سی سره یا د فوج سره پولیس سره پولیس چې به کمال ته ډیپلوای کیږي دا غوی سره باسلی او فیصله به په عدالت کې کیږي نو دا خو څه فیصله غداه خبره په جرګه کې نه په میدان جنگ باندې خبر روانه ده خلک پکې مرشولې دي لس کس پکې مرشولې نور الله مکه نور سمره لکه نقصان به کیږي روان دي زما په خیال باندې اوس په دې ټیم کې زمونږه چې کوم صوبایي حکومت ته دا غیر ډیر لوی ذمہواری ده ځکه چې دا اوس د فیډرل وفاق زیر تنظیم نه لري دا د صوبایي حکومت او د او په صوبو کې ناس تمام خلک د دغه علاقې نه هر څه خبر دي د اجمل وزیر صاحب چې کوم دی د صوبي ترجمان دی د صوبایي حکومت او هغه په دې کې فوکل پرسن او د قبایلی د ریفارمز چې کوم د ټرایبل ایریا د ریفارمز چې کوم دی هغه کې ډیر زیات رول لري او په دې علاقې باندې پوه دی هغه خو دی په خپل باندې شي کوړي د ټرایبل بلډ سره تعلق لري وزیر دی په خپل باندې پوهیږي په دې سيزونو په جرګه مرکه په دې ټولو معاملاتو باندې د ریفارمز کې دا خبره په دې ټیم کې وس کم زګینه دا دومره وسله چې استعمالیږي دا دومره چې کومه دونه د ځمکې شخړه دې حد ته ورسېده لکه سکول دی خلکو تر دې حد پورې اخر مونږ ټولو مردغې کنه چې بالکل ډوبېدو تر ورسېد نه بیا لکه مطلب مونږ لکه خبره مونږ وکړو بار هر وګورم ور سیب کې پدې کې کدا د ځمکې تنازع دا کدی ته تاسو هر یو نوم واخلې ځمینداری د حکومت جوړیږي ځمینداری د حکومت صوبایي حکومت جوړیږي چې به دغلته امن او امان پزې کې دلته کې خلک په تکلیف کې دي الته چې خلکو محصور شوی دي باقاعده په کورونو کې ورته وتین شي دارې بند دي حنیف صاحب لکه یو ته خپل اندازو لګوا پرونو په کراچي کې په سټاک ایکسچینج باندې اټیک شوی دی پاره کې زمونږ د پولیس اهلکار شهیدان شوی دي او غټه واقعه
ډیره غټه واقع وه، دهشتګردۍ واقع وه، خو د هغې باندې د پرون راهیسې ته په هغې ته بیانونه مذمتي وګوره، ایون د متحده قانونو عمومي سکتر هغه پکې لکه بیان راغی انتونیو ګوتریس، هغه پکې لکه وویل چې زموږ تشویش دی، عمران خان شو، صدر شو، ګورنر شو، وزیر اعلی شو، نور سیاسي مشران شول، ټول دلته دونه غټه شخړه روانه ده. آیا دا واقعي وسم علاقه غیر ده یا وسم د غیر ځمکه ده؟ لکه زه حیران دی، تر اوسه پورې په دې باندې څه مذمتي بیان نه دی راغلی. او زه درته یو بله خبره، زما لکه دا خبره ګمان د ایمان زیان خو زما سره پوخ دغه سره زده یم چې عمران خان بتنی خبر چې په کورمه کې سره روان لکه ته په دې ملک کې نن تقریر هغه تقریبا څومره ساعت تقریر ګنټه به تقریبا 40-45 منټ تقریر په هغه کې لکه ټول انتظار زما دی ته چې یو به د باړې چې کومه ایشو ده عرفان هغه ټیچر چې کومه دی استاد محترم چا وجلې شوی دی ماورای عدالت هر چا چې وجلې میا به د هغه په اړه باندې چې هلته جرګه ناسته را هفته وشوه خلک ناستې سباله پکې روغه ده زما په خیال وسته د پروګرام شروع کېدو نه وړاندې زاید عثمان ټلیفون راغلی و یاره وي سباله روغه ده په هغه کې خوشحاله شوم یاره شکر دی چې روغه ده بس ورشي یو خو کومې دا خبره خو ډېره حساسه ده کنه نو نه ده نه ده هغه د خیبر پښتونخوا نه ده باړې د سیمې د ضلع چې کومه تحصیل دی نه ده هغې څه خبر عمران خان څه خبره وکړه چې دغه رنګه څه واقعه ده او خلک په عذاب دي او نه د کورمې په اړه باندې څه خبر راله دا چې کومه دی په دې وجه باندې دا هغه یو ګوره زه عمران خان نه بلیم کومه د صوبایي حکومت موجود نه دغه کار وکړه نه چې عمران خان هم خبر کی او صوبایي حکومت په دې کې اکټیو رول پکاره هغه مونږ ته ښکاری نه په دغه څه کې ټیک شو لکه مطلب تاسو کسان ولېګل په ریزلټ څه دی ریزلټ دا دی چې هلته کې اوس هم ډز روانې دي هلته اوس هم خون ډز روانه ده هلته خلک تباه برباد شو مونږ غواړو کړي دغه علاقې مقامي خلک مونږ ته ټلیفون وکړي یا دغه په حواله باندې نور خلک مونږ ته ټلیفون وکړي نو مونږ به د هغوی سره خبرې موکو په دې باندې خو بهرحال مبارک صاحب د صوبایي چې کوم هلته کې معاملات دي هغه دومره کمزوري ده چې لکه حکومت نامې شي هلته کې نشته دي نو خو بیا اف سي آر خو چې کوم اسکم پته خو لګېده کنه دا اوس لکه تورست چې کوم خبره کوله دغه ته اشاره وه او لکه یو پټه غونته کې هغه دغه خبره د ټلیفون نمبر چې کوم دی په سکرین باندې راشي نو په ټلیفون نمبر چې راشي یو مخفي غونته کې خواهش پکې هغه سرګند کو چې په خوانی نظام خو لکه دغه خبرونه خو ماته دا اندازو شو که تاسو خبر هم دغه ما خاص کړی دا او لکه مطلب یو مخفي غونډه کې خواهش باغ ښکارا شو چې یار یو پولیټیکل ایجنټ بو برحال مونږه امید لرو چې دا معاملې به حل شي او دې کې چې څومره نقصان وشو دې نقصان ځمېداري خالصتن په حکومت باندې دی بالکل په حکومت باندې دی که یو فرق تغلطي که بل فرق تغلطي د دې غلطیانو نشاندهي کول هم د حکومت کار دی او حالات کنټرول کول هم د حکومت کار دی حکومت په مکمل توګه د کورم ایجنسی په دې معاملې کې ناکامه شوه دی په کار دا چې لته کې په هر صورت باندې د حکومت چې کوم ریټ دغه اسټابلیشمنت کې او اسټابلیش کی او الته چې کوم کمزوري خلک دی دا غوي د درسي و کې د کمزوري خلکو ملګرتیا و کې د مظلوم ملګرتیا و کې کوم مظلوم هر څوک دی په کار دا چې الته کې او داسې ماحول جوړ کې چې دا خبره دوباره خبر سیر نشي دا خبره چې تاسو کوله نه په دې کې تاسو لطیفه وي هغه لطیفه ده چې حکومت په دې کې ناکامه شوی دی په هر کم حکومت په کم ځکه نه نه ستا د زما او ستا خوږ هیواد پاکستان کې یو سل او اتلس خلک د کرونا نه مړ دي وجه صدا لاکډاون د سیده لاکډاون کوم نه کوم کیږي نه کیږي سمارټ دی لاکډاون بر دی لاکډاون خطر دی لاکډاون دی هندسم دی هندسم دی سمارټ دی سلم دی فټ دی پته نشته څنګه لاکډاون دی سره کالر دی چې غواړو سره خبرو کو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ارور سو خبر کې د کم ځنا زه رفقت الله خبرې کوم د چا سدي زلینا جی رفقت سیب سو ویل غواړي اډي امنه نه انیک سیب تاسو د پروګرام مې وکړه زه جی خبره کوم دا باړې چې کوم په خوځ دی وخت روان دا احتجاج شروع دی جی جی نو په دې باندې دا سید جی ګورا دا سی جی ډی اهلکارو دغه کار کړو او په دې کې سرو کسن وجلی وو په دې کې یو دغه عرفان الله نو متن اوم شامل او تاسو ته ټول څه پته چې هغه غریب تل وو د خپل نوکلي لیست یې کتو دوله سو بجو کور دغه نمبر کولو او چې بیا کله پلاو د ټلیفون کو نو دغه موبایل بند راته بالکل یو خو دا خبره پلار ته ما خپل خبرې کړې وي هغه دا خبره کوله چې ما او د ټلیفون کو موبایل بند راته واړو واړو بچی دي او بچی ته نه پاتې کړل دا بچو ته بزو اوس سره ما چې زمونږ د رزق دغه یو ځای یا جوړېدو او علاوه او هغه زمونږ واغشتي شو بالکل نو ګوره جی خبره دا نه ده چې لکه مونږ دا وایو چې دا حکومتي لیکارو سړی او وجه خبره ختمه مونږ دا وایو چې په دې ملک یو عین دی
یو ډاکومنټ جوړ دی هغه لاندې به ژوند جون تیروم او دغه ادارې یا پر دې واحد هر سړی چې کوم دی هغه به دې لاندې جون تیری بالکل به زموږ د ملتا نظام چلیږي نو که داسې پولیس والا اله کړي او سړی وژني د خلکو نه شانې وباسي خلک بربنډول شي نو بیا خو د ملک ستا عدالت ته ضرورت شته نه دی پولیس ته ضرورت شته نه دی فوج ته ضرورت شته د ټول نظام ختمول پکار دی پارلیمان هم ختمو پکار دی بس زموږ قانون دی خبر ده بالکل ډېره مننه جی جی ډیر مننه تھینک یو سو مچ نو خبر ده لکه همدا تړلې شوې دي کنه ټول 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 معاملې تړلې شوې دي چې ریټ چې کم دی د حکومت هغه نشتا د باړې او د دې چې کوم د قبایلو اکثر ایشوز چې کوم دی یو بل سره مماثلت هم دغه رنګ دی چې دغه تم لا قانونیت دی او په باړې دا چې کوم واقع ده دا هم لا قانونیت دی بالکل بالکل اخر س چارجز اخر س ګناه کړو دغه ټیچر چې هغه لکه تاسو اول ابډکټ کو او هغه تل د خپل وی نمبر کې تو خپل او کو ګناه کړی هم نه کوم مجرم هم دی مجرم دی ځکه یو طریقې کار موجود دی زه چلو چلو مجرم هغه مجرم دی هغه یو طریقې کار موجود دی یعنی تکي عدالتونه دی تل تکي باقاعده چې دی او نظام موجود دی هغه نظام پته د خلاف کاروي وکړه او کوم طریقې سره غیب کې او به مر کې او خلق ناستي دا که فرص کا دا خلق نه راغونډي دغه ته احتجاجي بس دی به شتګردو کنه دا خبر به ختم شي نه دا خو شتګردو مړي کو خبر ختم نو لکه داسې به کیږي چې واقعیت به کیږي او بیا به لکه خلک راپاسي خلک به احتجاج کوي د حق لپاره غینه بعد به خبره پس به لکه پاغي خبره کیږي دا غینه پس به پاغي خبره کیږي دا نه چې هغه به سوق به سوق بچیده هغه ته کیفر ته کیدا تر رسول کیږي کنه چې خبره کیږي موږ دا وزیر اعظم چې بیا بیا نن بیا په تخریر کې د ریاست مدینه خبره کوله ما ته انتهایی په دې خبره افسوس نه چې وسره ته چیړنه وسره له خندا راځي په ریاست مدینه خبره چې ریاست مدینه خبره کوم ریاست خبره کیا ریاست خبره کیا کما خلکو الله اکبر تاسو رنگ لکه مطلب د څه کسانې راغون کړي ځان سره لکه تاسو راغون کړي یا خو هغه خبره ده د بیلګه خبره ده واسره صحابيانو ما سره دغه خلک ناشتي نو لکه زما په خیال باندې دا نوم د خدای خاطر کوي نور کفرس که حالات دای نبی د ریاست مدینه د نوم مالې بشر مول مکوې ته خبره لکه مطلب خبره سپدې خو مو خبرو کوي خاطر تفصیلی خبره مو کړه په کور می ایجنسی کې چې کوم معاملات روان دي پاغه من تفصیلی خبره وشو امید لرو چې پدې به ان شاء الله ډېر زر مون ته خوش خبري سونه وشي او دغه معاملې به دا به حل شي خاطر به شي خاطر به موضوع مبارک سیف تاسو حضرت عزیز پرایم منیسټر سیف چې کوم دی هغه وایي چې یو خود به خبري ورکړې مخکې د دې مخکې کوم تقریر دی پاغي کې دا خبر وکړه چې بل آپشن نشته دا خلکو سره زمانه علاوه ٹھیک شو خوش فهم یو کې سلسله اتنه دراز ہے هر اینټ سوچتی ہے کہ دیوار مجھ سے ها نو یو خدا خبر شو بل دا وایي چې را کله چې کورسی لري شي کسو دې اقدار نه شي نو هغه ته غبرو نه دي پکار دا بیانات عموما چې د هغه خلک ورکی او په داسې حالات کې ورکی کله چې په تلو تلو کې یو خبر ورته کوم ها مونږ ته په اول ورځ په شپږشتمه جولای کال 2013 ویلو چې اپنه غبرانه نه هي تر اوسه دا غینه پس لکه زمګ خولې زم نه وته شکر دی اوسې صحیح خلکو ته وی چې اپنه غبرانه نه هي اوس خپل کیبینټ ته وی خپل ګورنمنت ته وی او خپل چې کومه د پارلمان غړي دی وحوی ته وی اغوی ته اوس پکار ده چې اغوی ته غبراو شي ځکه یو خو غبراو د غبراویدلو خبر ده د غبراوی ته جواب راکړي خو د بریک نه باندې کتن کو اخلو وړا شندما او تاسو مونږ ته وایي چې عمران خان سره چې کوم دا بیانات ورکړي د کوم چې غیر معمول دي د دې په شا باندې واقعیت سشتا او کنه هسي بیان ورکړي د اخلو وړا شندما د مینه بعد واپس راځو کتونکو پروگرام کې بیرته هر کلی خان مبارک صاحب عمران خان صاحب دا غیر معمولی بیانات چې کوم دي دا اسې بس بیانات د کنه واقعي شتا شتا چې د دې بیانات باندې مجبور شو یو خو د دین وړاندې چې کومه تقریر یو نن ورځ تقریر دی یو د بجټ سیشن د الیکشن په د سوري د بجټ باندې چې کومه بجټ اجلاس باندې چې کومه ووټینګ ورځ په هغه ورځ چې کومه تقریر هغه کې لکه چې مصالحانه غونډه کې دا پوسچر او لکه غونډه کې مختلفه لګیدې چې کې نه تبدیلی هوا راغله او زما په خیال اپوزیشن ته لاس وړاندې کوي دروغ جوړې خو نن بیا د سیب موډ خرابو نن بیا لکه غتی تیغو نشتر وته وي کستیرو نشتر هغه لکه مطلب داسې لکه کولیام لکه نو هول بارډ
د شوګر مافیا خبره وکړه او شوګر مافیا کې صرف او صرف د زرداری او د نواز شریف نوم وغوښتو چې دا د بلیک منی د وایټ کول ځانګړتنه خو شو وختونه مونږ غوښتو او ځانګړتنه د خسرو بختیاري بالکل د غې د کارپټ لاندې کړ چې خیر د نور په خیریت ته او نو هغه هم چې تکړه دي نو د 29 ارب روپو د سبسډي خبره وکړه د 9 ارب روپو د ټیکسس خبره وکړه خو د بوزدار د حکومت له خوا چې کومه نو کومه سبسډي ورکړې شوې ده ځانګړتنه کمپنی ته مستر خو خبر نه دی بوزدار پاکستان مقابلے کی شہباز شریف کی طرح مطلب دا حل دے سنجیدگی دا عالم دے نن بهر حال د اسمبلی په فلور باندې ته ودرې د ته لکه مطلب د کووډ کرونا و بارنګ یو غټه معاملات ته در پیخه دا ستا اقتصادي معاملات دا سیدی چې تا 1500 ارب روپۍ ته د ټیکسس په مد کې خو دی او ته لکه 3000 ارب مرا غونډې نکړي تا چې کوم دی د لګول ته کې حقیقي دا وی کنه ټول کې د حقیقي دا وی کې چې دا وی ټیک وی پریکټیکل وی نو خامخا سره ثبت جوړ شي لکه د پاکستان سټیل مل خبره دا کړو چې مونږ به راشو مونږ به دا ټیک وتا خرڅ کو هغه چې نومر پکې وی چې دا ویډیو ځان سره محفوظ او ساته دا ماته به خې بیا تاسو د پاکستان ریلوی خبره کړو چې په دې کې به مونږ اصلاحات راولو دا ټریک دا ریل به واس په ټریک باندې راشي وس لکه مطلب دا غیغه پټلې لرو پر ریلوی خبره کو خو اخلي یو کال دا تاسو سره السلام علیکم السلام علیکم جی حنیف صاحب وعلیکم السلام ورو سو خبر کی دکم جنا زه احمد نواز خبر کوم جی ہری پور نه جی جی احمد نواز صاحب سو ال غواړی مبارک صاحب تاسو خو یې بني ډیر مننه احمد نواز صاحب او زبر دا وام جی چې دا اوس چې دا زمونږ دا اوسنه گورنمنت ته لاس 2 ایر غا دی مانیو سی اوډټ پیر راغل دی او اوډټ رپورٹ راغل دی باغه کې 246 ارب آر مور دین آر لیس دین دغه لگ بگ کرپشن غا هایلایټ شي دی سیزن او هغه کې دا سیسم یک می دا سی دی چې هغه خپل هغه دغه هم نه دی ور کړی خپل هغه 17 پوری یک می دا سی دی چې هغه وي چې مونږ انکاریو چې مونږ تاسو ته هیڅ نه خیو په سیمپل رسیدونو باندې په زرګون روپو او په لکون روپو بل نه اوتی دي آیا دې د خپل پیریډ خپل ځان احتساب بکل کوي بجټ خو اورل شو هر څه وا وا شو اور د با دغه کده به لیکن اخپل پیریډ هغه چې کوم احتساب نارا چې کوم وا هغه زې حساب کا پرې دی میا سے پرې دی پیپلز پارټي حکومت پرې دی هغه احتساب خو بکیږي های کورټ پر سټے ور کوي دغه بکی دی حکومت اخپل وخت هغه د دې اډټ رپورټ پر څه جواب ور کوي بالکل ما دغه سوال دی بالکل دا د ای جی پی رپورټ چې کوم دی دا خبره کې 270 بلین روپۍ دی دا غي مس مینجمنت دی د مختلفو محکمو تر طرفه او هغه کې لکه دا امبزلمنت دی چې دا پکې خو دي خوشي وي 270 ارب ډېر لوی رقم دی نه نو درنه لس کال او شل کال مخکې کې کار شوی نو دوی په سملې کې پدې باندې څه کوي دا کار خو موجوده حکومت کې وشو پدې باندې هم د زر او فواد چودري او علي زيدي نن پکې علي زيدي چې دا څنګه نوم کول لکه یو خو د دوی هغه اندازه گفتگو تر د سیاست دا شایستګي ګورم یو زمانه و یو زمانه و مبارک صاحب کله به چې اختلاف وکنه نو خبره څنګه خبره به څنګه و کہ مجھے ان کے الفاظ اور ان کے کہیں سے مجھے بسد احترام اختلاف ہے میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ہوا ہوگا لفظ جھوٹ باغوں نے ویسے جھوٹ بول رہے ہیں کہ لفظ جھوٹ باغوں نے استعمال ہو چرتا ہاں او چھ ڈیر زیادہ خراب خبر ہے وہ بتاؤ کچھ یار مجھے میری سیاست اجازت نہیں دیتی کہ میں اس پر گفتگو کروں نہ بتاؤ نہ بتاؤ شاستگی ہوا میری تربیت اجازت نہیں دیتی کہ میں اس کا جواب وہ اس کو جو سمرا بد خلق و زوال ہے سمرا بد چغی والے ہے سمرا بد ردی ویلے ہے نن پکی لگا تا سو کو تکنا گورا ماحول دی ہے پورا گئے نن نوید کمر هم دا غریبان دا نوید کمر خبره مې کوله دا خبره دی حد پور را لا نو چې راځه چې بڑے لاس پګریوان شو یو بل بڑو تلا سو چې یو بل لګریوان ګور پرون شازی اتا مری په سملې کې را پاسې دا او وی ویل چې رو دا تاسو څه کوي دا خو سملې لکه چې سملې نه پس کم دا سه فورم د چپاغې منې تهذیب او د احترام او د خبرو اترو چې کم لار دا غ جوړ شي لکه دا پارلیمنت نه زیات خو بل اداره نشته کنه دا خو اخیری اداره ده حنیف صاحب خبر بیا هغه دغه تزی فلسفه ته زی خو لکه قانون سازی خدایي صفت صحیح خدایي چې کوم دین او د هغه کار دی لکه خدا الله تعالی د طرف قوانین جوړیږي او بیا د زمکو پس مکه باندې په مختز مکه باندې چې قانون جوړیږي نه په دقه شورا کې جوړیږي مجلس شورا
او لکه دا د الله تعالی د خلافت د هغه مظهر د دغه ایوانه دا سی غونه چې د عمران خان سیم دا بیانات چې کوم دي دا غیر معمولی بیانات دا د تمام خبرو په نتیجه کې یو ماحول دا سی جوړ شو چې یاره بس اوس سکه ځل غواړي زما په خیال باندې هوا خو چلیدلې ده یو خدا دې چې کله په کومه شپه باندې بجټ لکه په منډه باندې په ګل په ورځ باندې بجټ سیشن او د ووټ لپاره ووټو په اړه باندې دا غین یو شپه د اتوار په شپه باندې یو ډیر غټه ضیافت اهتمام کوي چې باغی کې لکه ټول اشایو شو چې ټول باغی کې تخپل چې کومه د خپل ګوند خلک خو باز دې خپل په نور راغلي دا وی وجوه سل خپل استادونه په خو یې کول موږ سره موجود دي هلو السلام علیکم السلام علیکم منیف رحمان صاحب وعلیکم السلام مؤخر سے پخیرونو څنګه زمان سے میرے اللہ تاسو خی جی دواړه زمان لنډ مرګری دی او زه ډیر خوشاله يم چې نن دواړه زستا سو پروګرامونو باندې ډیر فور او فکر کوم مننه ته کی ویری مچ مؤخر سے مؤخر سے سو ویل وانی پروګرام تاسو ګوري جی ما خو اصل موضوع تاسو دا چې په صدا کې کم سلسله اور دا پارٹ اپ مرج چې دی په دې باندې زما دا خیال چې تاسو خبر لیکن اوس چې موضوع بدل شو نو په دې باندې نه باقي تاسو خبر وکړي جی باقي تاسو خبر وکړي پلیز زما سوال دا دی چې مونږه تمرجر په هغه کې د محمود خان په بیان باندې په مونږه ډیر اعتراض کولو بالکل چې د سټیک هولډر دی ولې چې د مرجر یا د فاټا د مرجر بارک خبر کی بالکل اگر زونګه د پښتنو یو مشهرو مونږه د خان عبد الولی خان زونګه د پښتنو یو مشهرو او باچا خان چې دی هغه مونږه یو فلسفه یو نظریه را کړې و ک پښتون په پښتون لړ کې قبر کې هغه یو پښتون دی او د لړ او بر تقسیم چې دی هغه د نظریه ختم کړو زما سوال دا دی تاسو دواړه چې دی یو خ پوی خلک یې مونږ نن پښتانه از پښتون قوم زه دا سوال کوم چې د فاټا مرچر د کوم تصور کو صحیح تو کاله شو د دې د مرچر شوه دې مونږ زونګه سوال دا دی په ان اف سی ایوارډ کې چې دې صوبې انکار کړي او خاص طور باندې د خیبر پښتونخوا صوبې چې دا هغه انکار کړي چې 3% چې دې ز فاټا مرچر ته د فاټا هغه ته نشم ورکول او زونګه زه دا بل سوال زما دا دی چې امن چرته لاړو جنوبی وزیرستان کې یا شمالي وزیرستان کې آیا امن قائم شو د دې مرجر نه پس مونږ ته دا خوب ښکار شو او مونږ ته دا خیال ښکار شو چې دې نه به مرجر نه به امن راشي او چې دې خلک د آی ڈی پی کم چې دا خلکو هغه خپل وطن لزی او خپل مزکب لبسی او بیا به آبادی جوړیږي زما سوال دا دی چې آیا دې مرجر مونږ له سره کو په حیثیت پښتون قوم مونږ له سره مونږ اخر سب مونږ اخر سب سداسي غونه ده چې د مرجر په نتیجه کې چې کوم قوانين او کوم اقدامات پکارو هغه ونه شول زګه ریزلټ را نه غي چې هغه اقدامات وشي نو بیا ریزلټ خرات لشي لکه مرجر بذات خود مرجر غلط شي نه ده خود مرجر په وجه چې کوم اقدامات پکارو هغه ونه شول زګه مسله ده تاسو په دې سوای نہ انی فرمان صاحب دلته بزردک تاسو سره اختلاف کومه له اختلاف لګ حق راکړي پلیز پلیز دا مرجر چې کېدو د دې باندې یو پولیټیکل ډیبیټ پکارو یو نېشنل ډیبیټ پکارو موږ دا مرجر چې نه نو مؤخر سه پاګې باندې دا فاټا اکثریت چې کوم طبقات او مکتب فکر ور هغه ټول د مرجر په حق کې وایي پارلیمنت کې بس هغه خالی سټیک هولډرز نو ګورې کنه هغه زو زه او تاسو هم دغه سټیک هولډر وای پښتونخوا پورا پښتون قوم دغه سټیک هولډر و دغه مذهبي جماعتونه چې دي دغه سټیک د نېشنل ډیبیټ پاغه باندې پکارو او د اسپیکټ قتل پکارو چې مونږ باندې لا مالی سپورت به څنګه ورکو مونږ باندې لا د قانون ساتي اختیار څنګه ورکو د لیجسلیشن اختیار به څنګه ورکو د قومي او صوبایي اسمبلیانو ته څنګه تاسو والا خبره ده په هغه باندې عمل درآمد نه شو لیکن دویم سوال دا دی چې دا مرجر چې و شو نو د دې بینیفیشری څوک زه سوال زما سوال دا دی چې دا مرجر شوه دی نو بیا د دې بینیفیشری یعنی فرحمان صاحب پښتون قوم ته خو دې ته هیڅ فائدہ و نه رسیدا حالات داخکې لګیا دا داخکاري حالات نه چې پښتون قوم ته لیکن د دې بینیفیشری څوک او دا مونږ په کم پریشر کې دا فیصله کړی و او د دې لپاره چې دی یو نېشنل ډیبیټ مونږ کړو مونږ پارلیمنت کې د دې یو څه بحث آغاز کړو او کنه مو کړې نو بیا دا سوال پیدا کیږي چې د دې مرجر بینیفیشری څوک او د دې مخنیوي به مونږ څنګه کوو مولاخیل صاحب که تاسو ته یاد دي د تیر اسمبلی چې کوم و هلو یا جی مولاخیل صاحب که تاسو ته یاد دي
نو کال 2013 کې کله چې د 13 اسمبلی بالکل د هغې ټینه ور ختمې دو مبارک صاحب اواز تاسو صفانه راځي ها زه په ټیکنیکل ایشو دا خو لکه تاسو ته یادی نو 13 حکومت چې کله ختمې دو دا غي تقریبا منډیټ هم ختم وو دی او غټه قانون سازي زکه چې اخیری بالکل هغه خبره وخت ختم او اخیری میاشتې وي چې دا قانون پاس کړه او په درن اکثریت سره منزور شوی د مرجر د پاره چې کوم بیلو جی زه یو قانون سازي آرډیننس باندې یا قانون سازی باندې زما اعتراض نه ده لیکن زما دا زما مبارک بھائی تو ډیر پوه لیکوال سره دې نمخ کې یو نېشنل ډیبیټ کول پکار وو نېشنل ډیبیټ بالکل یو نېشنل ډیبیټ کول پښتون کو داغه شکل مسو مبارک سے پکم شکل کې داغه جهت بسو داغه سټرکچر بسو لکه پکم طریقې تاسو دې وزاتو کې پلیز د دې ډیر اسانه طریقه وا چې پورا سټیک هولډرز کدا شمالی وزیرستان کا دغه دا سٹیک ہولڈرز چې دی دا یو نیشنل لکه چې مونږه لویا جرګه وایو لکه چې مونږه چې دی یو ځهونګه یو ویلیوز دی ځهونګه یو د پښتنو یو سلسله ده نو په دې کې کوم مذهبي جماعتونه او کوم مولانا فضل الرحمن صاحب او کوم محمود خان او خان عبدالولی خان یا د اسپندیار ولی او دا ټول ځهونګه مولانا خیر سره بالکل تاسو خبره دروست ده خو دا یو دلیل ویل کیږي چې چونکه خلکو اکثریت چې کوم خلکو ووټ ورکړو هغه په پارلیمنت کې د فارټا شکم نمائندگان ول هغه دې په حق کې ول لحاظه دغه خلکو خبره د خلکو خبره باندې پکاره ولا شو بالکل خا وخنه غواړم موږ سره مراخیل سپ جوړې هغه په لاینو خټروب شو موږ وړه شندمه ده نوین با اول په دې باندې تفصیل خبرې کوجو کتن کو خپل وړه شندمه ده مې با پس راځو جګتون کو پروگرام کې بیر تار کړل موږ په پروگرام کې خپل بل موضوع کوم دغه طرف ته راځو کراچۍ کې په 13 ورځ کې کوم حمله شو وا په سټاک ایکسچینج باندې ونې کې چې الته کوم مبینه تر هغه ور هغه وجل شول او بعض کوم ال پسند تنظیمونه دي هغه د دې واقعې چې کوم پیښه شوې ده د دې ذمہ داری په سر مغسته ورنګ سی بلوچستان یو ډېر پیچیده معاملات دي دا غي ډېر زیات پرون زمونږ یو مشر سره خبره کیږي د بلوچستان نمائنده دي هغه دا خبره کوي چې را یو خو دې خلکو ته ناراض بروچ مې وایي دا ناراض نه دي بلکې دا دشمن دي او دا د هندستان په اشارو باندې لګیادې په پاکستان کې د نن تر هغه لري خورې لہذا دوی ته ناراض بروچ مې وایي په دې باندې غړي څه خفه مو شو بل غوي دا وایي چې دا بالکل سیاسي مسله نه ده خلک دا نه وایي دا سیاسي مسلې په بنیاد باندې دا ایشوز راپورته کیږي دا خالص نشدګردي مسله ده دا څنګه غنچ دا خبره غلطه ده چې سیاسي مسلې موجود دي تر څو چې هغه مسلې حل شوي نه دا څه قسمه ذهن چې کوم دی هغه ته جسټیفیکیشن ملایويږي بس د احترام اختلاف حکم الله ته کې تاسو خیر به خپل ارګومنت ما دراکې اخر څه وجد چې وسلور ځوانان هغه د پاکستان پیدا شوی لور شوی دلته دی لوی دلته دی او خپل ځواني کې خپل ژوند ورته پروت دی هغه ولې ټوپک راخسته دي او هغه راغلي دي ځان مرګ ته نيسي د دې سوال جواب پکار دي د موږ د اقدار په ایو په ایوانو کې کوم خلک ناشتي دا هغه ته دا سوال پکار دي دا ګمراه شوی دی د دې ارڅ چې شوی دي ارچا چې ګمراه کړی دي چا ګمراه کړی ته پلار کا چا چې ارچا چې ګمراه کړی دي هوستا په دې خاو رستا په دې ټریټری کې دا پیدا شوی دي او ځوانان لکه مطلب د سلیری شپینځوي شو شپږ ډیر شکل عمر لکان دي د دې برین واشنگ چا لکه کزه ته ته برین واشنگ شي ویلې په کوم وجه باندې په کوم ریزن باندې شي ویلې هغه ریزنز ته خل نه زی تاسو آیا کته دا وی چې را د مکمل د پاکستان سره دښمنی کوي د پاکستان سره دښمنی په کوم وجه باندې کوي هغه چې کوم ریزنز دي هغه چې کوم وجوهات دي هغه ولې تاسو نه لکه اسباب ختمول غواړي هغه اسباب تاسو ګوره په د اولنۍ چې کوم په 13 لسیزو کې چې کله رومبه د 99 نه پس چې کوم رومبه ګورنمنت جوړ شو په 2008 کې هغه د اغاز حقوقي بلوچستان یو شروعات یو کو په هغه کې تر اوسه پورې سفر مخته شوه تاسو په کې چرته یو پوینټ تاسو نه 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 ولټه چې کوم خلک سیاست ترانل
او په سیاسي هلو ځلو کې برخه اخیسته هغه تیم خفشول اختر منګل تیم خفشول اختر منګل پرون لکه هغه اختر منګل له شپږو پوینټونو سره راغله په دې حکومت کې شمولیت خو په کوم داسې پوینټ دی چې هغه ټیک نه دی هغه په کوم کوم خبره کوي خو تاسو نه غنئ چې دا کوم کوم پوینټونه کوم مطالبات دي د اختر منګل هغه د حکومت سره نه د اختیار شته نه د حکومت په دایره اختیار کې شته نو حکومت دا کې څه کولای شي هم دقه دویم سوال لکه چې خو دل پکار دی نو درې سي دارو سره دا ډایرکټ تللی شوی دی سي دارو رته یو بل خبرو کوم ډیر انټرېسټینګ خبره حنیف صاحب نوټ کړئ 13 هفته د په خوانه چې کوم سپیکر او آیاز نایک صادق نن نیاز نایک دغه دا یو سینټر فاروق چنایک فاروق سوری بخنه سینټ چیرمن سینټ چیرمن په خوانه فاروق چنایک نن سبا د انټیریر د سینټ د انټیریر د کمیټي چیرمن دی هغه تفصيلات راوختله د گوادر د پورت د هغه اختیار چې دا لیز دا چا ورکړی دی او په کوم شرایطو باندې ورکړی شوی دی هغه شرایط لګونته کې هغه د مونږ ته ویلی شي چې دا چا کړی دی او انټیریر سیکرټری سیب چې کوم دی هغه راغه او بس د احترام چیرمن سیب ته ویل کې چیرمن د کمیټي چیرمن چې کوم دی هغه حکومت دی اغه لکه مطلب د ریاست د ریاست اوریجنل فیس ته غده چې لکه ټول اختیار به د عوامو فیس غده او عوام فیس او انټیریر سیکرټری سیب ورته وی چې دا کانفیډنشل دی چې د استاد گوادر پورت د دې لیز اګریمنت دا د چاینا سره لکه دا مخکې د سنگاپور سره او د چین سره په کوم شرایطو باندې دی او پارلیمنت ته ونوایو دا یعنی فسیب پارلیمنت ته زمانه نور تدل کته نور څه زمانه ته پوس کول غواړي چې ستا پارلیمنت فاروق چنایک چیرمن دی د انټیریر د سېنات د کمیټي او هغه غریب وای چې هر ز پارلیمنت ته جواب دی مې زب سوال الکه دا کوشن پټ کوم چې دا شرایط به خلکو ته بیا به خلک خبري کیده هغه نه او هغه ته په مخ باندې دا کاغذونه ورچو چې نور وردا ستا کار نه لري نو چا کار دی اوس لکه سوک دی بیا خدا غینه پس هغه وته وای چې سیبا ډونټ یو تھنک چې لکه دا دا لکه دا مقتدر فورم دی او دا زیات بل کم یو فورم دی نه بس لکه څه شه دی هغه وی جز دومره انټیریر سیکرټری سیم زمانه نوم یو زمانه د مورو کې بخنه غواړه مته هم ځان سره کنفیوز کوم کله کله سیب ورته وی انټیریر سیکرټری چې د څه کار دی چې مال یو دوه ورځې راکا زبه تاسو کوم زبه بیا ډاکومېنټ سره وړم خو په دې شرط باندې چې تاسو د څه مخامخ کیدم واپس به راکې تاسو به وګوري بیا به تل جواب پښړم کاپی مته نشي کولای نه تاسو د بلوچستان خبره کوله چې را لکه کوم اختیار خبره تاسو کوله چې اختیار د چا سره نو په هیڅ سبب خبره بیا ډیره دي چې څومره زین لکه مطلب څومره چې ولونه خلق کولای نه او په کې لکه معاملات راځي زما په خیال باندې د بلوچستان ایشو د کراچۍ نه خبر لاړه بلوچستان ته خو تاسو ته نه شي ځکه نه غي سره په کار ده چې د دغه سوالونو د دې تاسو په کار ده چې د دې په کوم ریزن سدي لکه ټوپک یو سړی ولی رالي سړی بل ولی وجني او ځان ولی وجني د دې د دې سوال خلاص ختمول غواړي ترڅو خبره ده چې دا ډیره زیاته د کنډیمنبل ده د افسوس خبره ده د سٹاک ایکسچینج الریډي لکه زموږ اقتصاد چې کوم ده او د وزیر اعظم په خپل تقریر کې ویل چې موږ ته 1000 ارب روپۍ لکه اوټ رائټ لی نقصان ده د غنه شوې کرونا د دې لاکډاون سپوجه د دې هر سپوجه باندې او ستاسو په مشیت کې اوسه چې 1000 ارب روپۍ په کې لکه داتې لکه اوټ رائټ لی او سٹاک ایکسچینج دې بنیاد غنل کېږي په دې باندې امریکا د اقتصاد لکه زړه ده د اقتصاد ملک انجن ده په غیر باندې هر 15 پروګرامونو کې به 15 موضوعاتو کې خبر کوم ورسره سمډي لمنه ثانک یو سو مچ چې تاسو داونه پروگرام ویو پوینټ خپل قربانی فرهمان رخصت ورکې خپل ډیر زیات خیال ساتي دلول په امان.